د تهجد د منځ څلور طریقې دي. اولنۍ طریقه خو دا ده چې کله انسان د شپې په آخري حصه کې راپاسېږي، اته رکاته دي نفل وکړي او بیا دې په آخره کې پسې درې رکاته ویتر وکړي. دا ویتر دې په دې نفلو پسې رستو وکړي، دا به ټول یولس رکاته شي. نو دا به د حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره موافقت هم راشي. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې ما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیره علی 11 رکعه. رسول الله صلی الله علیه وسلم با په رمضان کې او په غیر رمضان کې په یولو سره رکاتو باندې سیوا والی نه کاو، اته رکاته به نفل کول رسول الله صلی الله علیه وسلم، او درې رکاته به پسې بیا ویتر کول. نه یو دا طریقه ده. دویم چې کله انسان دویمه طریقه دا ده چې کله انسان ماخوستنې ویده کېږي نو فاوداسه دې سملی او ذکر هم دې وکړي او په دې نیت دې ویده شي چې زه به د شپې راپاسېږم او انشاءالله قیام اللیل تهجد لمونځ به کوم. نو که چېرته دا سړی د ساره پورې اوده فاتې شو او راویښ نه شو او د ده نه قیام اللیل فاتې شو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کتب له ما نوا، د چې په کوم نیت باندې اوده شو هغه اجر د ده لپاره د ده په عمل نامه کې ولیکلی شو، یعنی ده ته د تهجد اجر میلاو شو، ځکه دا په نیت د تهجد باندې اوده و، په اوداسه باندې اوده و، او د الله ذکر یې کړی و چې اوده و. دریمه طریقه دا ده چې کله یو انسان داسې بعضې ورځ راشي چې انسان ډېر ستړی ستومانه یا بیماری او دا وایي چې یاره زه نشم راپاڅېدلی د شپې نن، کېدای شي راپانڅېږم، نو دا دې داسې کار وکړي د ماخوستن د مانځه نه درستو دغه اته رکاته وکړي دغه نفل، په دې به هم الله پاک درته دغه قیام اللیل اجر میلاو کړي او الله به ورله ورکړي. څلورمه طریقه دا ده چې کله یو انسان هغه په نیت د تهجد باندې اوده شي او د الله ذکر هم کوي او فاوداسه باندې اوده شو، په نیت د تهجد باندې اوده شو، خو د شپې الله پاک دا رابیدار نه کړو، راویښ نه شو، سار راپاڅېدو، بس سار مونځې وکړو، نو بیا دې دا سړی داسې وکړي لږ انتظار دې وکړي د نور د راختو نه واله تر د زوال له ټیمه پورې، یعنی د کله چې نور راوخیږي د هغې نه د ماسپښین له ټیمه پورې، په دغه ټیم کې دې دا د اته رکاته چې د ده نه د شپې پاتې شوي دي دا دې وکړي. الله پاک بوله ده ته هغه اجر ورکړي کوم چې د شپې تهجد کول او قیام اللیل کول. قدام په حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من نام عن حزبه من الليل او عن شيء منه، څوک چې د شپې د خپلې برخې د قران د تلاوت نه وده شو، یعنی د شپې یو برخه تلاوت کوي د قران، یو حزب تلاوت کوي، او عن شيء منه یا د قران نه علاوه د نور څه عبادت اسکار کوي، عبادت کوي، تهجد کوي، نفل کوي، دا د غینه وده فاتې شو او سار را پاڅېدو د نور د راختو نه وروستو د ماسپښینه پورې دا وکړه، نو نبی اسلام وایي دته به هغومره اجر میلاو شي څومره چې دته د شپې میلاوېدو د قیام اللیل او دارنګې د قرآن. دا څلور طریقې شولې د تهجدو د کولو، او دا څلور واڼه دا اسانې طریقې